من خپل د ملی اردو شجاع غیرتی او وفادار ځوانان لیدلی دي چې په قران لاسونه یې کې سوګند او قسمونه یاد کړي چې ګران افغانستان ته به خدمت کوي. سوګند او قسمونه یاد کړي چې ګران افغانستان زمونږ مور ده او د دې مور څو بچی دي چې پښتون، تاجک، هزاره، ازبک، بلوچ، نورستاني، پشعي، ایماق، ترکمن نومیږي او موږ به دغې مور ته او د دغې مور ټولو بچو ته خدمت کوو. زمونږ ځوانانو قسم او سوګند یاد کړی په قرآن لاس کې چې افغانستان سره به خیانت نه کوي. زمن ځوانانو قسمونه کړي چې ګران افغانستان دشمنان به د تباهۍ او بربادۍ سره مخامخ کوي. دغو ځوانانو سوګند او قسم یاد کړی چې د ګران افغانستان او د دې خاورې د ولس دشمنان به هلاک او برباد جهنم ته لیږي. مأواهم جهنم وبئس المصير. د دوی ځای جهنم ده او بد ځای د استوګنه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي حب الوطن من الایمان. وطن سره مینه د ایمان نښه ده. خو زمونږ غیرتي او شجاع ځوانانو دا ثابته کړله چې د وطن سره دو څومره مینه لري. موږ ټول وایو چې وطن سره مینه لرو خو دو ثابته کړله. هغوی د وطن له سرحداتو ساتنه کوي او موږ آرام خوبونه کوو. هغوی د هلمند او ننګرهار په سختې ګرمۍ کې د سور آسمان لاندې په ګرمو اوبو وخت تېروي او موږ د کار په سپینو رڼاګانو کې د یخ ارکنډیشن لاندې یخ شربتونه وهو. هغوی د سالنګ او د پامیر د پامیر په جګو جګو څوکو کې د ګران افغانستان ساکن ساتنه کوي. د قدر وړ یاستئ توریالو ځوانانو. ستاسې لاسونه د ښکلولو دي. حب الوطن من الایمان. تاسې خپله مینه ثابته کړه. خپله وینه مو د خاورې قربان کړل. ستاسې سرونه د دې خاورې نه قربان شول. تاسې دنیا نه لاړئ. خپل بچي مو د افغانستان لپاره یتیمان کړل. خپلې میندې مو د افغانستان لپاره بورې کړلې. ستاسې وینه چې کله د افغانستان نه قربان شوه ستاسې وینه مقدسه. تاسې د افغانستان په ساتنه کې د افغانستان د دشمنانو لخوا په شهادت ورسېدئ. تاسې پاک او مقدس شهیدان یاست. خوب ژوند مو د افغانستان نه قربان که. من ټول ولس، ټول ملت ستاسو پوروړي او خزاران یو. ټول ولس تاسو ته دعاګانې کوي. زموږ سپین سرې میندې په جاینمازونو ناستې تاسو ته دعاګانې کوي. ستاسې په مور او پلار درود او سلام چې تاسو غوندې غیرتي بچي لویان کړل. تاسو د اسلامي افغانستان لپاره قرباني ورکړه. ستاسې وینه موږ ته د حضرت حمزه رضی الله عنه وینه یاده کړله. ستاسې وینه موږ ته د حضرت حمزه وینه ده. ستاسې وینه معطره ده، خوشبوداره ده. شهادت مو مبارک، جنت مو مبارک، فردوس اعلی مو مبارک. موږ دا دعا کوو چې یا الله زموږ د مقدسو پاکو شهیدانو شفاعت د حشر په میدان موږ ته نصیب وګرځوه. ای افغانانو، یو شئ، تعلیم وکړئ. دښمن ته د بربادۍ او ورانولو موقع مه ورکوئ. موږ حق لرو ترقي وګورو. موږ حق لرو ترقي ولرو، قوي نظام ولرو، یووالی ولرو، کارخانې ولرو، ښایسته سرکونه ولرو، آرام ژوند ولرو. دښمن مو ډیر لوی ظالم دی. دښمن مو ډیر بېرحمه دی. زموږ ترقي او زموږ سلامتي او قوي نظام نشي لیدلی. دښمن مو مکتبونه ورانوي، روغتونونه مو ورانوي، سرکونه مو ورانوي، پلونه مو ورانوي. زموږ کاڼي او بوټونه د لا اله الا الله غږ راخیږي خو دښمن لعین موږ ته کافر وایو. ای دښمنه، موږ مسلمانان یو. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. ای خلکو، ای د افغانستان ساتونکو، موږ منندوی یو. تاسې غیرتي، وفادار، با ایمانه یاست. تاسې مؤمنان، مسلمانان یاست. تاسې متقان، شجاع او زړور یاست. تاسو یاست چې موږ یو. منندوی مو یو، منندوی مو یو، منندوی مو یو. او تاسو ته څوک بد وایي هغه فاسق دی. تاسو سره څوک جګړه کوي هغه کافر دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي سباب المسلم فسوق وقتاله کفر. مؤمن مسلمان ته کنځلې کول فاسقتوب دی او د هغه سره جګړه کول کفر دی. ستاسې پر دښمنانو لعنت وایو. ستاسې دښمنان دې نابود سي.